هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. قالوا يا غاب أما من ظلم تاتي ظلم كون زردا فسوف نعذبه نزرد عذاب بورك وغتب دنياك ثم يرد إلى ربي بياب وابسك ليشيخ بل ربتا فيعذبه عذابا نكرا نعذاب بورك أغت عذاب ناشنا. وأما من آمن أو هرتي أغسوك دي إيماني رولو وعمل صالحا وعمل يكونيك فله جزاء الحسنى نداغل بارا ببدلك بجنتي وشنين جنت. وسنقول له من أمرنا يسرا أو زردتي ويباغتا نخبل كارنا ساني أساني بورت بيداك. ثم تبع سببا بيا روان شبلارا دادي تشرد تلو مغرب تأخري دنيا تلو الله بيا روان شو وصير روان شو وز مشرق تروان شو مشرقي طرف ته چې کله دی روان شو په لاره کې چې به کوم قومونه راتلل نو هغوی له به یې دعوت ورکوو د ابراهیم علیه السلام دین ته چې چا به قبول کړو هغه به یې پرېښودو او چې چا به انکار وکړو هغه له به یې سزا ورکوله او د هغوی به مال او به دولت به یې قبضه ولګوله او د هغوی نه به یې څه کسان اغستل تر دې چې هغه خپل ځای ته ورسېدو مشرق ته. الله اکبر طاقت هم دي چې مزه کوي چې د مغرب نه روان دی چېرته مشرق ته او په دې مینځ کې چې سر راځي دې ټولو سره به حساب کی. ایمان راوړي که نه راوړي دعوت به چلی نشنه طاقت الله دې سړي له ورکړه. مشرق ته چې کله دی ورسېدو هلته یو داسې قومون دو چې هغوی یعنی د سره د سره نه و خبر نه کورونه وو نه داسې ونې وي چې د هغې د گرمایش د نور د گرمایش دوی بچی وي دغه ونې په سوري کې. سعید بن جبیر رحم الله وایي چې دغه خلک د دوی سره سره رنګونه وو لنډ قد والا وو او په دې غارونو کې به اوسېدل او میان به یې خوړو. نو دې چې الله سبحانه وتعالی هغه خبره کوي چې دی روان شو په لاره د مشرق حتى إذا بلغ مطلع الشمس ترديجي كلا ورسيد زيد راختو دنورتا وجدها تطلع على قوم وي منذ أغاتي راختو ببديش قوم باني سوق راختو نور لم نجعل لهم من دونها سترا چینو ګرځولې منګه غوی لره مخیدن ورته سپړ ده کذلک دغه شان کاری د دوی سره هم کو. وقد احطنا بما لديه خبرا او یقینا راګر کړي وو منګه سامانونه چې د سره وو په خپل علم کې. الله دغه طاقت معلوم دی. ثم اتبع سببا بیا روان شو پلاره بیا روان شو اوس دې بله د مشرق او د مغرب په منځ کې شمال مغرب طرف ته روان شو او شمال طرف ته تو کله چې د اخري ځای ته ورسېدو هلته یو دوه غرونه ولیدو اوږده غرونه او د دواړو په دې غرونو په دې منځ کې یو ځای خالي و. هلته د انسانانو یو ډله اوسېده چې د چا په خبرو باندې نه پوهېدو هغوی خپله ژبه هم ډېره ناشنا وه د پوهېدو صلاحیت هم په هغوی کې کم خدا غرونه به کم ذکر وي. بعض علما ارمینیا ذکر کوي بعض اذربایجان ذکر کوي نه سوه د ملکونه شتي او بعض وایي چې دا د ترکیې په دې مشرقي علاقه کې راځي به کم ذکر چې د ترک د سرحد ختمیږي. هلته وایي دا دوه غرونه وو. امام ابن حزم رحمه الله لیکي دا خبره چې دا ځای الله چې کوم ذکر کړی چې دوه غرونو شمال په آخر کې دا بالکل د دنیا آخري کناره ده. دومره لوی طاقت الله دې ذوالقرنین له ورکړه.
اول چرته لاړ مغرب ته بیا مشرق ته اوس کوم چې روان دی شمال طرف ته او چې دا سفر یې وګورئ د به څومره وخت کې کړي په دې باندې عمر لګي سم خو الله هغه خلاصه ذکر کوي چې دې دې طرفونو ته ورغلی دی دغه طرفونو ته چې کله ورغی نه دا کوم خلک چې د غرونو په خوا کې اوسېدو هغوی شکایت وکړو ذوالقرنین ته د یو قوم چې هغه یجوج و ماجوج ورته وي چې دا خلک ته موږ یې تنګ کړي وو چې کله دوی ته موقع ملاویږي راځي بس موږ وجنې زموږ نه مالونه اخلي موږ به تاله څه پیسې درکو او ته سجل وکړه زموږ او د دوی په منځ کې یو دیوال جوړ کړه الله خبره کوي ثم اتبع سببا بيروان شبلارا حتى اذا بلغ بين السدين ترديجي كلا ورسيد ميز ددو غرونتا وجد من دونهما قوما ويمند اخوا داغين يقوم لا يكادون يفقهون قولا تنيج دينو تيبوشي بخبرا قالوا يا غوي ترجمان په ذریعہ وي کسي پیدا کوي ذل قرنين ته خبر وي يا ذل قرنين ذل قرنين ان ياجوج وماجوج مفسدون في الارض يقينا ياجوج وماجوج فسادنا كيف ازمكك فهل نجعل لك خرجا نو ايو غرزو من تالر خرجا على ان تجعل بيننا وبينهم سدا چی جوڑ کی تب میں زمنگا اوب میں زاغوی کی او دیوان قال اوی ذو القرنین ما مکننی فیه ربی خیر اگر چی طاقت را کردے ما تبائی کی رب زمان غردے دقیقا پیسی دا خبر ہوئی پری دی اللہ مال خطا قط را کردے ہر سشتی خطا صبح یوم رستا کوئی سا فآئینونی بقوه نمرستو کئی ما سر پتا قد سڑو اما کسان پا کار جی اجعل بینکم و بینهم ردما چو گرزو پا منستا سو پا منستا دوی کیو دیوال آتونی زبر الحدید راوڑی ما تا ٹوٹی دا وسپنی حتی اذا ساوا بین الصدفین تردی چی کلے برابر کو پمیز دا سرونو دا غرونو کی قال انفخو وی پوکی حتی اذا جعلو نارا تردی چی کلے وگر زوور دا پوکو سرسے شو وور شو قال وی آتونی افرغ علیه قطرا راولای ماتا چی روالون پا دی باندی تامبا ویلی کلی شوی می بی تامبا والاولا لپاس فمستاعو این یضارو نتاقت نلری اغوی چی رو خیجی پا غیبانی ومستطاعو له نقبا او تاقت نلری اغی لراد سوری کولو سبحان اللہ نیکان خلق سناشنائی لگوز دا خیزر علیہ السلام واقعیتا سور باخر کی سوئی ویدہ گولے ماں نیدی کڑی اوز دے سوئی قال اوی ذو القرنین هذا رحمت ربی دا خاص رحمت دے دا طرف درب زمانا فیذا جاء وعد ربی مارکل چراشی وعدا درب زمان جعله دکا وبقر زيدا ديوال زرزرا وكان وعد ربي حقا او دواد درب زمان يقيني وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض او بريبد باز دوي بدغورز چي چپي بوي ببازوكي ونفخ في الصور او بوكي بوكليشي بشبيليكي فجمعناهم جمعا نراجم بكودي براجم كولو سرا
الله وي ورز ما بك بريدو سوق ما بك بريدو يا جوج ما جوج بك بريدو ده خبر ده هذه سنة ثابتة والحمد لله ما بيانونا كده سلسلوات ده قيامة علامات غلط علامات يو كوالا علامات يو بايك ما تفصيل بيان كده ده يا جوج وما جوج شو ديو بكم وقت روزي سمر وقت ده پارا بي سبا كي سبا نكي سوق بيوجني سنگ بيوجني ده زير ده تفصيل نه ولن ده چې امام ترمذی رحمه الله چې کوم حدیث راوړی چې کله دوی روزی ټول کویانو د وګبس کې خلق بزن په قلاګانو کې بن کې دوی نه بیری بیا به دوی خپل غشي اسمان طرف ته گزاري هغه شی چې واپس راولیږي به دوی نه تک سوري دوی به چې وګوره موږ چې نه اسمان ولا سلم لیږو مقابله کو دوی نه موږ زیات زوروري بیا الله سبحانه وتعالى دوی به ترخونو کې او بیماری پیدا کی چې راغی سره ټول تباش حدیث کې دام راځي چې هر ورځ یاجوج او ماجوج په دې دیوال کې څه کوي سوره کوي چې کله ما خام شو چې سبا به نور پوره کو ان شاء الله به نو سبا لږه شه بیا ټپ شوی مې ورځ به دې سړای شي چې دی به سره سوې ان شاء الله به سبا لږه شه د سوره په باقې کې پاتې او دوی به مخ کې کارو کې به راوځي بهرته والله اوس د قیامت باس کې چې بیا به شپې له ولې شي موږ به ټول خلک راځي مکو وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا او پیش بکو جهنم بدغ ورز بکافرانو باندی ببیش کولو سرا الذين كانت اعينهم في غطاء عن ذكري هغه کسان دي چې وی سترګې د دوی په پرده کې د یاداش زمانه وكانوا لا يستطيعون سمعا او دوی چې طاقت نه لرو د حق دا اوریدو افحسب الذين كفروا ايا ګمان کوي کافران ان يتخذوا عبادي چې وبنسي دوی بندگان زما من دوني سوى زمانه اولياء دوستان سوى زمانه دوستان يعني زمان سره به شریکان کوي به دغوی بندگی کوي إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا يقينا من قات أركل دي جهنم كافران لرا ميل مستيا قل توايا هل ننبئكم بالأخسرين عمالا أي من خبر در قتاس تباكسانو چه دير تاوانيان دي بيتبار دعمل نسرا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا هغ كسان دي چه برباد دي كوشش داغوي بجند دنیا كي وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا او دوی گمان كي چه يقينا دوی خيست عمل كي يا او دوی گمان كي چه يقينا دوی خيست كي عمل لرا در طول نغر تواني عندي یو خواګه سړی دی کني چې سر سنه کوي نو دغه جهنم ته ځي دنیا کې ځان سر سره کړې مې لري دا بکین ده اخرت کې در پاره څه شو جهنم شو سړی والے شو خو یو سړی په دنیا کې ځان سړی کی چې زه ډیر ښه عمل کوم او زه کوشش کوم مهنت کوم او اخرت راشي او په اخرت کې مستړی شي به جهنم ته لاړ شي دنیا کې ځان ستړي کو په دې ګمانو او په دې سوچ کو چې زه چې رقم کار کوم نو دا خسته کار دی اخرت کې پته ولګي چې خو سی پالتو کار مې زه کده خبره ساتي چې کم عملوم کوي نو دا غیر لپاره دلیل لټوي په قران او حدیث کې دې چې نه ځي ته ځان ستړي کې او اخر کې نتیجه درو چې الله راته وي چې دا خو به دلیل عملو برباد شي اولائك الذين كفروا بايات ربهم دا کسان دي چې کفر کړي دي په ایتونو درب خپل ولقائه او په ملاقات دا فحبطت اعمالهم نو برباد دي عملونه د دوی فلا نقيم لهم يوم القيامه وزنا نو نبد رو د دوی د پاره بورز د قیامت استول ایس وزن به دوی نه سوز رشتین نو سر د پاره بچره تلی او وزن به ذلك جزاؤهم دا چی ذکر شو بدل د دوی جهنم جهنم دے
بما كفروا بسبب داغيتي كفري كريري واتخذوا آياتي ورسلي هزوا أو نولي دايتنا زما وبيغمبرا زما بطو سرا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يقيننا كسان جيمان راولد وعملوا نيكريدينيك كانت لهم جنات الفردوس نزلا إباغوا إلى رجنتنا الفردوس ميل مستيات يارا خالدين فيها أميش بيباغيك لا يبغون عنها حولا نبغواري دوي داغي نبت لي دبل ترفتا قلت ورتوا نوصل للويدة لو كان البحر مدادا لكلمات ربي كشرت الشدر يا بسياي دبار خبرو درب زمان لنفد البحر نخامخا ختم بشدر يا قبل أن تنفد كلمات ربي مخد ديناج ختم شي خبري درب زمان ولو جئنا بمثله مددا اگر كراولو من پشان دا غيب مدد كي بل دريا ابو سلم راول خدا الله حمدنا و سناغاني و صفتنا دابا ختم نشي قل تورتو آيا اغا مشركانو دا جستا دا رسالت ننكار كي يا پیغمبرا انما انا بشر يقينا زي انسان يما مثلكم استاس بشان فرق سيدة منكي يوحى إلي وحكيه ماتا أنما إلهكم إله واحد هذه خبري لا يخدم من دقي استاسو إله يودي فمن كان يرجو لقاء ربي نسوك يميد لريد ملاقات درب أخبل فليعمل عملا صالحا نودك نيك عمل ولا يشرك بعبادة ربه أحدا أو ندي شريك إذا عبادة رب دخبل سري السوك دعيت من دير ويو فكم زيكي سورة كهف كي خب يوم مسألة كي بيان تكلا من كوب يوم مسألة يوم مسألة بيانو ألت سشرتون ذكر كوب دليل دي آيات من نسو ده عمل ده قبل يدو ده بارد دو شرطوني فليعمل عملا صالحا وديك نيك عمل مفسرين وينيك عمل مطلبي عند رسول صلى الله عليه وسلم ولا يشرك بعبادة ربي أحدا إخلاص ندوا شرطونا ده نيك عمل ده قبل يدو ده بارد يو ده رسول صلى الله عليه وسلم دويم إخلاص لله ده بارد بدي بدي مخي تفصيل شيء هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا سورة مريم دا مكي سورة أو بديك أتنوي آيتنا لي يعني دوكم سل آيتنا أو بديك شبق ركو غاني الله سبحانه وتعالى بدي سورة كي خبل رحم بان كره جاء الله سبحانه وتعالى سمر مهربان باچا دي بدا خبرم بین کړي چې له مهرباني په چا کېږي بدا خلکو صفات به الله بین کړي بسم الله الرحمن الرحيم كاف يا عين صاد العلم دد دې ټکو په معنا باني ذكر رحمة ربك عبده زكريا دا ذكر دا رحمة دا رب استاده فبندخ بالباني چي زكريا و دا داغا رحمة ذكر دا چي الله کرو بچا باني زكريا علیه السلام باني دي ناشنا واقعه دا
إذ نادى ربه نداء خفيا كلج آوازك وغرب خفلت آواز پت دليل لبدي باني چه دعاگاني كمي يغور دي پت دعاگاني يكي إخلاصي كم عمل چه پت كم يكي إخلاصي نو پت دعا غور دا دعا سوخ دا قال وي ربي رب زما إني وهن العظم مني يقينا كمزوري شوي ديالك زما واشتعل الرأس شيبا أو تكس من شوي دي سر زما دبدا والي بوجا ولم أكن بدعائك ربي شقيا أو نيم زب دعا استابا دي ربا محرما دمد دعائي ودمد يوخا غا جزيوك را خفل حالات بياني تداريك رازي شروع كوزو سر داريك كير يالله مالا جلي داريك مالا دادا بيه دبا دي زكا يو حديث كي رازي يو كس راغي رسول صلى الله عليه وسلم بجمعات كي ناسو دعاقاني داريك شروع كر رسول صلى الله عليه وسلم وقتون كيو يدير تعديد وكروي لیر تعدید وکر او یا رسول اللہ طریقہ را تو خیمول خوندہ را جی دکر اللہ جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کینی دعا شروع کن اول دے خپل رب سے صفت خوکا کن لچان جی سغوالی خسوو آیا کن داریک بے شروع کن دا اللہ سے حمد ہوا ہے سے سنائے ہوا ہے صفت ہوکا کی دیش را باز اللہ بخلی ہوئی چی مگر دا حمدون و سناگاہی نرہ جی دیس را سوکو دا خطا یو قصه دیر اگده کرد سورت اخلاص تا سورت رجی که دیسی بکشتی قریبا جنه او رجی والا سورت اخلاص او ادام دا اللہ حمد سورت فاتحه او طول او رجی کن دام دا اللہ حمد الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم ناول خو سوه دا اللہ ببارک بید آغین بعد بسوه درود بوه پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی آگه ویا رسول اللہ دعا کوما دی درود ولا بکی سمره ای سور کوما رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیستا خپلا مرجی دیلو چی سمره درود زیادتی یو دوم ربا خیر دیری گی ویا رسول اللہ کده سلو رم ای سور لور کما دری سی با دعا شی عاما او یو ای سب اسی چی پتا درود شی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان زدت فهو خیر لک سا مرجی دیلو که دیره نو گره خیر ببکی دی یا رسول اللہ دریم ای سب ایک دوی سی دعا دریم ہے درود رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ ڈیرے استاد پار بیا خیر دے نیم نیم بگو نیم درود او نیم سے دعا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ ڈیرے خیر بگی ڈیر یا رسول اللہ نے بیا پورا درود ہوا ہوں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ دیسی اوشوا مطلب ہے کہ دیسی کی گئی نا لیکن سوک رہشی ہر سر اخبال حاجات لگا بینی و پزلکڑی ری خبری دی دیسی کی گئی نا خکوش و بالپرز چی او سڑے لا سوچت کہ او صرف پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم درود ہوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ دیسی دی اوکڑا نبی اخو بدل ہر غم و فکر و سوچ و چی سم مصیبت اخو بدل اللہ ختم کی نا بی اخو بار سے ختم شی مسئلی بدل اللہ ٹوڑی پورا کی یہ دعا اخبال آداب دی یو خدا زمون دا دعا گانی گنا لاسی دیسی یخو دیده لاس با دمانزون بعد دیسی کی دی توتل دری سکند نی دیسی با کی بی دری سکند کم تا تا گوری کشات روانی دی جماعت ناوڑی نو دیسی با تا تو گوری بیا با دیسی دروازی تا بسی گوری بیا بیا با دا غبل تو بیا با کرس مخ دا روات چایی لاسونا بیا بارتا روزی دا لیه دیس دعا گانی نمینی یا روی دا دعا قسم میری پا اللہ کمانا مائی دا دعا پا اللہ دا قسم خورم کمانا مائی پا دی کتا سا دعا کردی تا خو بدمانشی کردی دعا دیتا ہوئی دا خو بدمانشی دا مطلب دا چی یا اللہ سی دا تا لویو نیشو ہے لخو بنگ دا دارا کمونا دا تا سخت خو تا بدمانشی کی زانا جزا کا زانا کمزور ہے کا بیاد آغین بعد دا اللہ نسو والا لکہ زکریہ علیہ السلام خبلا کمزورتی اللہ تا بیان کرو یا اللہ بودا شیما اڈو کو دگا اللہ دو اختو دگا اللہ بل ادب پاقی کی داو چی
یا لو تازه پدیه دت کری ما زمان دعایی قبلی زکوی زباد بخت نیم محروم نیم نبلا مسئله بدعا که دل ازیم شو چرا الله نبا دا امید ساتی چرا الله باست دعا قبلی ها تجربی که قدر جدا مسئله تجربی الله نقبلی خوشی با یقین سرکم دعا دزل نوزی الله قبلی وإني خفت الموالي من ورائي يقينا أو يقينا زيري قم تربراننا ورست زمانا بدين باني الله أكبر غم وصل رسالة ريخبل وخبل وانو غم وصل الدين دي كان دا ويجنا ميراس بسن تقسيمي وزيري قم ما خو دين دو تبانو خو زما خو دا هل نو كزم مرشا ما جي سبكي وكانت امرأتي عاقرة أو دخز زما شندا هذا بخانة شندا فهب لي من لدنك وليا نراك ما تدغبل ترفنا وارث دين شري الدين كي زما وارث أو ده دعاء كم تيم كي دوغوخت كالتي با مريم بس ورغي وغبا عبادت خانه کی پرتوا و رزق بولا راتوالت و زکریا علیہ السلام ویچا اللہ دا بی موسم میوی ورکی جو مالا و بی موسم بچے راکینا دا بی موسم بچے را دا خزی دگا اللہ دا مخکن پوخان دا غی بچین کیاو دا دا اللہ یریثونی و یریثو من آل یعقوب چی وارشی زمان وارشی دا بچو دا یعقوب علیہ السلام وجعله ربي رضيا او غرز ودل ربا غور کړی شوی معمولی ماشوم نه غواړي غره چې تا غور کړی بیا لړو خپل عبادت کې مصروف شو دعا یو وخت غصوم په سړي یقیني دی غره دې په منځه ولاړو الله تعالی تر بنو دا خبره وشوه یا زکریا یا زکریا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى يقينا من جزير دركوتاتا بيوالك سراج نمداغ يحيى دي لم نجعل له من قبل سميا نديقر زولي من دلر مخكي همناما همنام سمت لبدي يعني جدا نوم بيها نوم لچانيشت سبحان الله عليك ولا وركو او نوم ولا چاکی خو نوم ولا ملا کی خو تعجب کی پریو تو ظاہری حالات مطابق دانی چا اللہ ہی نیشی کول وی اللہ مالا با بچے راکے قال وی ربی رب زمان انا یکون لی غلام بکم طریق بی زمان دفار بچے وکانت امراتی عاقرا او دخز زمان شند شوی وقد بلغت من الكبر عتيا او يقينا رسيد ليمزاد بدا والد وجنا خير عمرتا داسي يقيني ده بالله بني بدي عمر كده بچي والي او منغا ما مولون دي قرض رباني يا سمسلين ادي انسانان بس مندي و انسان لك الله ته هو ختم به كده له مساله بدل هلك الله ته نوي دی پیغمبران عجیبا ناشنا یقینی بری خپل رب بانی سا ناشنا مطالبه وکړه یا اللہ پا دی عمر کی بچه راک خو اللہ تا گورا حدیث کی دی کنه انا عند ظن عبدی بی چیز ما بنده پا ما سن گمان کیز او سن ما غشان کو زکریہ علیہ السلام بخپل رب بانی خب گمانو چا اللہ و بچه راک یا اللہ و لورکو خو بیت تعجوبو کو قال کذالک ورتوی جبریل دغشان ویلدی قال ربک رب استا استا رب وی دغشان ویلدی نو زخو خبر را رسوم ما تیوی وی لارشا جبریل تووی چا اللہ بتا لارشا زکریہ تووی چا اللہ بتا لبچے در کئی نم بے یحیائی او دا باقی کم تفصیل چی توی نو اخو اللہ دیسی ویلدی قال ربك ولدي ربستا هو علي هين جداكار بما باندي ساندي وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا
او یقینا ما پیدا کړی ته مخکې د دین او نوی ته څه شی ته چې له دومره تعجب کوې نو ته څه شی وي زکریا ته خو مانه نشنه پیدا کړی. قال رب اجعل لي آية ويدا يا رب زما وكرز وزما دبار يونخا دا حمل يونخا ثم دبت وليك جلا خزي بخير دباني حمل شو دي سوا قيام انسان وكم سورة كتير الشيء آل عمران كالتا من تفصيل كده. قال ويلا آيتك النخستا دادا ألا تكلم الناس ثلاثة ليال سويا چ خبرې به نشي کولی د خلکو سره درې شپې حال دا چې ته به روغې داسې بیماري نه ده خو داسې به کېږي. فخرج علی قومی من المحراب نو راووت هغه په قوم خپل د عبادت خانې نه. فاوحى الیهم نو اشاره یې وکړه هغوی ته ان سبحوا بکره وعشیا چې پاکی وای د الله سبا او بیګا. یا یحیا خذ الكتاب بقوه ای یحیا واخله دا کتاب په طاقت سره. پیدا شو لوی شو نبوت ول الله ورکو. یحیا وی دا کتاب په طاقت سره په دې باندې عمل کوه د دې علم ښه حاصل کړه. وآتيناه الحكم صبيا او ورکړې وه موږ هغه ته پوه د دین په وړوکوالي کې حکمت ول الله په وړوکوالي کې ورکړه. وی په وړوکوالي کې به ځینې ماشومانو سره لوبې مو نه کولې. کله به ورته ماشومانان وایي راځه کین چې لوبې کوي ده به وایي چې الله موږ دې لپاره نه وي پیدا کړې. دا یو خاص انسان نو ځکه الله وایي د وړوکوالي نه ما دلته د پوهې دا خبرې ورکړې. وحنانا من لدنا او ورکړه او مونږ هغه ته شفقت کول په خلکو باندې زمونږ د طرفنا. وزکات نو پاکواله وکان تقیا وغ متقی وبر بوالدی او نیکی کوونکی او د مور او پلار سره. د مور پلار سره خکول د اوچت صفت دی ځکه الله دې ځیږي بیانی. ولم يكن جبارا عصيا انه وغدا سركشنا فرماننا. وسلام علي يوم ولد او سلامتي هذا الله ترفنا باغبان لي بكم ورشي بيداشو. ويوم يموت او بكم ورشي ومركيجي. ويوم يبعث حيا او بکم ورچی برا پور تکڑی کی جوندے. وذکر فی الكتاب مریم او یادک بدی کتاب کی مریم. دا مریم واقعی روڑی رد شرک بکی اللہ چی تاسو دا مریم عبادت کوئی بید آگی زوی عیسیٰ علیہ السلام بندگی کوئی اللہ کہت مانا ماتا محتاج. اذا تبذت من اہلیہ مکانا شرقیہ کله چې پډډه شوه د کوروالو خپل نه یو ځای نور خاته طرف ته. فاتخذت من دونهم حجابا نو ونیول اخوا د هغوی نه پرده. فارسلنا الیها روحنا نو ولیږو موږ هغې ته روح خپل. څوک دی؟ جبریل علیه السلام. فتمثل لها بشرا سويا نشكر جوڑکو اغیت دا انسان برابر. بالکل دا انسان بشکل کے التا ہو رہے. قال تغیوتوی انی اعوذ بالرحمن منک یقینا زپنائی غالم پرحمن سرستانا. إن كنت تقيا كيت تقوى دا كتقوى دا نزم أخوات أمراس زمان زان لرساتا أغوتو قالوا يا غا إنما أنا رسول ربك ويا غا يقينا زاستازي دربستايا ما لأهب لك غلاما زكيا. أغوي
د دې د پاره چې وبخم تا ته لک پاک وی دې پاره زرا غره الله په حکم سره در بخم بتا ته والک نو پوکه به کیو کو کله دې مخ کې هغه تعجب کو څه تعجب کو قالت وی دا واقع موږ سره تیر شی د سوره عمران کې قالت وی هغه ان يكون لي غلام سنگ بي زما د بارلك ولم يمسسني بشر او ندي لا اسلغ ولا ما شريس انسان ولم اكو بغي او نزبت كار يما قالوا يا غا كذلك قال ربك وعلي اين دغشان ويلي دي ربستا دا كار بما باني أسان دي ولنجعله آية للناس او دا دي دا بارا چيو گرزو دا نخا دا خلق دا بارا ورحمة منا ورحمة زمن دا طرفنا وكان أمرا مقضيا او دي دا كار في سلك ريشوه اسمك نكي تګی جامر د چاره امر د الله نو دبه کې پوکه وکړو جبريل چې څنګه به کې پوکه وکړو ډایرک د دې بخېټه باندې معشوم راغې او دردونه پی شروع شو الله سوي فحملتون حامل شوان بدغزوي فتبذت بنجدا شوا باغسر مكانا قصيا يول رزيتا لا لا چه سوك مويلين در دون براد فجاء المخاض نرا وستاغا درد پیدائش الى جذع النخلا سطي دك جوريتا در پیدائش در خود رزيتی کن مجد در دلائس آغا چر ترالا د کجوري سړی ته ډډه ولګول کېناست قالت وی یا لیتنی ای افسوس دې میتو قبل هذا چې مړشه مخکې د دینه وکوت نسیا منسیا او زه هیر تیره هیره او تیره شوه او خبره ختمه شوه و بدنامی یری ده نیک انسان پا دیری زکر جی ده خلکو خبری بایی خلکو ده بزر سویم حالاکه رسول سم ده مرگ وقتون منع کرده که دیشی جی نگوی پا شریعت که بدا جایز و او زمان پا شریعت که رسول سم تکلیف دلائی صاحب ده مرگ نه منع کرده ها مرگ با وقتی وقتی جی دین که ده فتنه جوڑی و که دیشی دام پا دیری ده نو بس هلته دا خبره وکړه جړلې و دی وي ارمان چې وي زمړوې هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا